مون چې کم حنیفه ده کم بابا ده چچ کوژن کړي دا غم ونیو او دا ماشوم چې کم پلار ده امین هغه مون گرفتار کوه بن به حواله تانه دي. بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمند ګوتونکو فرد الله یوزل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. هله من یم چې روغ جوړ خوشاله او د صحت جامه مو بدن وي. قدرمند ګوتونکو په سواد تحصیلي بریکوټ ناګوه کې پرون یو پیښه راغلی و چې یو اویا کلن مشر یا بزرگ چې دی هغه د دیار لس کلنې ماشومې سره چې دی هغه نکاح کړو د دغه وروسته چونکې پولیس هم په حرکت کې راغلل د پولیس ډپارټمنټ هم د دغه کې انکوایري چې دی هغه روانه کړه اوس هم په تانه غالیګي کې چې دی هغه پریس کانفرنس د دغه پاکله باندې وشو اس پی غلام صادق صاحب را سره هم موجود دی دوی په مشرۍ کې دغه کاروایي چې دی روانه ده او زه به دا ووایم چې دغه منډې تړلې چې دی دا د دغه مشرانو بیا ردی سره سره د غالیګي تانه ایس ایچ او روشنالی صاحب چې دی هغه یو مهنت دی چې نن یې رنگ هم راوړو د ساحه د پوری ډیره مننه جی د وخرا کول دارا ته وای کوم کاروایی چې مو روانه کړی و د کوم هدف پوری چې دی کامیاب شوی دا وقوه څنګه مخې ته راغلی و قانوني کاروایی پکې سوه شو دی را سره پروت. بسم الله الرحمن الرحیم. په 2/5/2024 باندې یو بوډا چې د غنوم حنیفه دی هغه تانه غدیګی ته درخواست راوړي د خپل ځوی خلاف سلیمان او هغه دا بیان کوي په خپل درخواست کې چې را ما دلته کې چا سره رشتہ کړی دا زما خزم مړه ده او زما د ځوی په غوښته ناراضه ده او ما دغه رشتہ ته نه پریدي. دے بارہ کے چکم دے مقامی شو آغا تفتیش تپارا درخواست تفتیشی افسر تا حوالہ کو اب کہ پوری طور لاڑا سلمان نے پکرا طلب کو رائے وسط تانے تھا سلمان چې هغه واورې دوه هغه بیان چې موږ واورې دوه دی مقامی پولیس هغه وی چې زما د خپل عمر تقریبا 68 سال دی او دا کوم ماشومې د غسر چې دا کوژدن کړي د منګنی کړي دا د هغه جنې چې کوم دا ماشومه ده او دا غي عمر کم دی نو په سبا له باندې پولیس لاړه چونکه نا وخت ټیم نو دوی پسې پور غړه لاړه دی پرړې وسیدونکو امین هغه په کور کې نو بند کور هغه ته سوال جواب پرې خو د بل ورځ باندې هغه راوغښتو او ماشومم را ل مور را ل پلار را لو او دلته جګې نه مونږ ته پوښونه وکړو نو هغه وی چې دا مونږ به خوشی خود د دې سره د رښتیا کړی دا څه قسم په دې کې زموږ سره د غنښت جبر یا دغه پکې نشته دباو او دا ما خپل دور چې کم دی بواله چې کم دی به خوشی خود ور کړی دا چونکه دا واقع به په سوشل میډیا باندې ډېر زیات هایلایټ شو او موږ دا افسرانو په وخت نوټس کوم دا خبر راوسته نو په دې باندې محمد علي خب ار پی او ملاکند او جناب ډاکټر زید علی زید الله خان ڈی پی او سوات په دې باندې پوری طور ایکشن واغښتو او هغه موږ ته ہدایت وکړه چې بده کې زر تر زر تاسو قانوني کاروي وکي او موږ ته رپورٹ راکړي. زما په نگرانۍ کې شیر حسن خان ایچ ڈی پی او بری کوټ او روشن خان ایس ایچ او تانه غلیګي په دې کې کاروي شروع کړه او په دې کې چې کم دی موږ پراپر چې کم دی نو یو رایم پکې واغښته هغه باندې موږ کیس رجسٹر کړو کیس رجسٹر وروسته موږ چې کم حنیفه دی کم بابا دی چچ کوژن کړی دا غم ونیو او دا ماشومې چې کم پلار دی امین هغه هم گرفتار کړو بن به حواله تانه دي او د دې علاوه دوران انکوایری کې چې کوم د موږ ته دا خبره مخه تراله چې دا غي جنې پارمبه او سکول سرټیفیکیټ هغه چې کوم د موږ ترلاسه کوو هغه چې موږ کتنو پای باندې دا غي عمر تقریبا 13-14 سال جوړېدو چې دا نابالغ کې راځي قانوني تور دا نه تسلیم بالکل دا بالغ نه ده نو په دې وجه چې کوم د پای باندې ایف آی آر لانچ کړو تفتیش روان دي او مزید چې تفتیش کې په دې کې شو شو کم انوالومنت د چارایي نو ان شاء الله غو پدې کې مونږه والد سي پاک لباندي خبرې چلې دي چې د پلکون روپۍ چې دی غاغستې نو آیا د سپ لالچ کې د نکاح کړو اصلي د خو مونږ ته سائل نشتا البته مونږ چې وسه پورې سم سنسري انټروګیشن د بابا کړل دغه نو دا جنې دا پلار چې دی امین دا انتهایی غریبانان دي د دوی سخ پل کور او دغه وای نشتا نو د بابا چې کم دی نو د لګزمکه ورکړي د کور د پاره او د هغه لالچ کې راغلو او چونکه د خپل لوري د لپاره دغه دغه کې په نکاح کې ور کړو چې د کورزګې نشته غریبواله د غریبانان دي نو بهر حال د خپل ماشومه کوملوري چې دا تای په دی وجه دغه بابا ته په نکاح کې ور کړو. اسی چوغه لګي روشن علي خان را سره هم پسند کې وجود موجود دي درته وای دغه هلي زلي چې بیا غتا سو کړی وي چونکه سرته هم ور سولې کامیابی او پکې تر لاسه کړه خو بیا دسي په معاشره کې چې دسي کم کیسز هم راځینو د معاشري ته پیغام ورکول غواړي. عمران الله خان خاص کر زمون خو یو پختانه چې کم دا بیگا چې کم دا د پرون نه د لا بل ورځ نه یو مسله را روانه و ډیره غټی شو ته جوړ شو نو زه خپل عوامو ته دا پیغام ورکوم چې خپل بچی د لالچ ته پاره د سی د کم چې وری جی او غول تاسو ورکوینو دا خو هغه مثال لخرس راځي او په پختونو باندې داغ لګي
نو زمون معاشره دا نه غواړي زمون کلچر دا نه دی نو چې مون خپل بچی لا مستقبل جوړ کو بیا به سبا ورځې داس ماشوم چې کوم وا کدا به واده شیم وي هر څه شی دي ته په دې زندگی کې مختلف مشکلات راتلل او هغه به غریبا دا وخت د مرګ پوري دغه مشکلات مانی سر وا نو په دې بابت کې مونږه خپل مقوم خپل عوام ته دا وینا کوم چې د خپل بچو خ مستقبل جوړ کړي او دا خ مستقبل د پاره خپل هلې ځلې ساتي.